He is one in a million. هغه په لکونو کې یو دی. هغه په لکونو کې یو دی. Who else has asked you? نور درنه چا پوښتنه وکړه. نور درنه چا پوښتنه وکړه. He didn't even call me. تر دې پورې چې هغه راته فون هم ونه کړو. تر دې پورې چې هغه راته فون هم ونه کړو. We will eat our belly full. مونږ به په مړه خېټه خورو. مونږ به په مړه خېټه خورو. What a friend you are. کوم ملګری یې تا. کوم ملګری یې تا. Whose brother is Ali? Ali د چا رور دی. Ali د چا رور دی. It is out of our reach. دا زمونږ د وسه بهر دی. دا زمونږ د وسه بهر دی. He was a great warrior. هغه یو لوی جنګیالی و. هغه یو لوی جنګیالی و. He will not come to know. هغه ته به پته ونه لګي. هغه ته به پته ونه لګي. He is learning Pashto. هغه پښتو زده کوي. هغه پښتو زده کوي. Where did it come from? دا د کوم ځای نه راغی. دا د کوم ځای نه راغی. Let it be. I will manage. پرېږدوئ. زه به یې سم کړم. پرېږدوئ. زه به یې سم کړم. Ali does not let him go. Ali هغه تللو ته نه پرېږدي. Ali هغه تللو ته نه پرېږدي. The bus hit the bridge. بس د پل سره ډغره ووهله. بس د پل سره ډغره ووهله. Or the bus hit the bridge. بس د پل سره ټکر ووهلو. بس د پل سره ټکر ووهلو. I don't agree with you. زه ستا سره موافقه نه یم. زه ستا سره موافقه نه یم. Don't take it to heart. دا په زړه مه اخله. دا په زړه مه اخله. Is there an ATM nearby? آیا دلته نږدې ATM شته؟ آیا دلته نږدې ATM شته؟ You all are bribing me. تاسو ټول مالا رشوت راکوئ. تاسو ټول مالا رشوت راکوئ. May I come a bit later? زه لږ وروستو راتلی شم. زه لږ وروستو راتلی شم. Why shouldn't I say it? ما له دا ولې ویل نه دي پکار. ما له دا ولې ویل نه دي پکار. I will take your revenge. زه به ستا بدله اخلم. زه به ستا بدله اخلم. I often go to his home. زه اکثر د هغه کور ته ځم.
زه اکثر د هغه کور ته ځم. Work is just an excuse. کار خو صرف بانه ده. کار خو صرف بانه ده. Let's not do the work. راځئ چې کار ونه کړو. راځئ چې کار ونه کړو. Don't end it like this. داسې یې مه ختموه. داسې یې مه ختموه. I hate the drunken men. شرابیان می نه یې خوښ. شرابیان می نه یې خوښ. Tell him what to bring. هغه ته ووایه چې څه راوړه دي. هغه ته ووایه چې څه راوړه دي. Decent folks stay here. دلته شریف خلک اوسیږي. دلته شریف خلک اوسیږي. Mom is not seen around. مور خواوشا نه ښکاري. مور خواوشا نه ښکاري. My friend were guilty. زما ملګری ګناهګار وو. زما ملګری ګناهګار وو. My eyes are fluttering. زما سترګې رپیږي. زما سترګې رپیږي. Why did you let him go? تا هغه تللو ته ولې پرېښودو. تا هغه تللو ته ولې پرېښودو. I made him wash my car. ما په هغه خپل موټر وینځو. ما په هغه خپل موټر وینځو. These are real or fake. دا اصلي دی که نقلي. دا اصلي دی که نقلي. Don't spare any effort. هیڅ کسر مه پرېږده. هیڅ کسر مه پرېږده. Sunny is very sluggish. Sunny ډېر ناراست دی. Sunny ډېر ناراست دی. It's bad to mix names. نومونه ورانول غلط کار دی. نومونه ورانول غلط کار دی. Why do you eat so much? ته دومره ډېر خوراک ولې کوې. ته دومره ډېر خوراک ولې کوې. It makes no difference. د دې سره هیڅ فرق نه پرېوځي. د دې سره هیڅ فرق نه پرېوځي. May I know the reason? آیا زه په وجه ځان پویولی شم؟ آیا زه په وجه ځان پویولی شم؟ Ali is angry with you. Ali درته قار دی. Ali درته قار دی. You should not say that. تا له داسې نه دی ویل پکار. تا له داسې نه دی ویل پکار. My hair is falling out. زما ویښته خیږي. زما ویښته خیږي. Put the clothes to dry. جامې وچېدو ته کېږده. جامې وچېدو ته کېږده. Or put the clothes to dry. کالي وچېدو ته کېږده. کالي وچېدو ته کېږده. Why did you let her go? تا هغه تللو ته ولې پرېښوده.
تا هغه تللو ته ولې پرېښوده؟ Have you gone to Karachi? چرته کراچۍ ته تللی یې کو؟ چرته کراچۍ ته تللی یې کو؟ Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.